سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته اوسل بیا خره خلاص دا زموږ تاسو د پایتون لومړنی ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ تاسو د پایتون انټروډکشن کلاس دی دا زموږ تاسو په دې ویډیو کې به موږ تاسو له پایتون سره معرفي کیو چې پایتون خپل دای څه شي نو راسو سٹارټ لدې څخه خلو چې پایتون خپل دای څه شي خو مخکې له دې چې موږ تاسو په دې پوه شو چې واټ از پایتون څه شی دی موږ تاسو باید لومړی پروګرامینګ وپېژنو چې خپل پروګرامینګ دی څه شی نو دلته ما د پروګرامینګ یو ډېر لنډ تعریف لیکلی just like we use theory or English to communicate with each other we use a programming language like Python to communicate with computer ګورئ لکه څنګه چې موږ تاسو د خبرو کولو لپاره له دري یا پښتو یا هم انګلیش څخه استفاده کوو نو همدغسې شکل کې که چیرې تاسو غواړئ له کمپیوټر سره کمیونیکیشن وکړئ له کمپیوټر سره خبرې وکړئ نو تاسو یو پروګرامینګ لینګویج ته ضرورت لرئ چې پایتون خپله موږ سره یو پروګرامینګ لینګویج دی او نن سبا د دې ډېر استعمال موږ سره شته دی بل دلته یو دویم لنډ تعریف ما دا لیکلی چې programming is the way to instruct the computer to various programs ګورئ پروګرامینګ موږ سره داسې یو وی هم دی داسې یو لاره هم دی چې د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو کمپیوټر انسټرکټ کړو کمپیوټر ته ووایو چې ته دغه کارونه ترسره کړه نو دا موږ سره د کمپیوټر د پروګرامینګ دوه لنډ تعریفونه چې تاسو باید په دې حتما پوه اوسئ کله چې تاسو پروګرامینګ وپېژنده چې پروګرامینګ خپله دی څه شی نو اوس راځو په پایتون باندې کار کوو چې پایتون خپله دی څه شی واټ از پایتون نو ګورئ پایتون موږ سره یو لنډ تعریف ما دلته لیکلی چې پایتون از ا ډاینامیکلی ټایپډ general purpose programming language that supports object-oriented programming as well as functional programming. ګورئ پایتون موږ سره اصل کې یو ډاینامیکلی ټایپډ پروګرامینګ لینګویج دی او دویمه خبر دا دی چې دی موږ سره جنرال پرپز پروګرامینګ لینګویج هم دی یعنی دی موږ تاسو یوازې د یو رقم اپلیکیشنونو لپاره نه چې هر رقم اپلیکیشن زموږ خوښه وي د پایتون په واسطه موږ تاسو کولی شو جوړ کړو پایتون موږ تاسو په ویب ډیولپمنټ کې هم استعمالولی شو په ډیسکټاپ بیسډ اپلیکیشنو کې گیمینګ اپلیکیشنز کې هم موږ تاسو کولی شو استعمال کړو نو دا د پایتون فائدې دي موږ سره خپله یو جنرال پرپز پروګرامینګ لینګویج دی that supports object-oriented programming as well as functional programming. د دې مطلب دا دی چې په پایتون کې هم موږ تاسو کولی شو object-oriented programming ترسره کړو او هم کولی شو په دې کې functional programming ترسره کړو نو د پایتون د زده کولو موږ سره ډېرې زیاتې فایدې موجود دي بل موضوع دا دی فیچرز اف پایتون د پایتون څه خوبیانې دي ولې باید موږ تاسو پایتون زده کړو په مارکیټ کې نور پروګرامینګ لینګویجز هم شته دی لکه موږ سره سی پلس پلس شته دی سی لینګویج شته دی سی شارپ دی یا نور ډېر پروګرامینګ لینګویجز موږ سره موجود دي ولې باید موږ تاسو پایتون زده کړو نو ګورئ لومړنۍ خوبي د پایتون خو موږ سره دا دی چې ایزي ټو انډرسټینډ په دې پوهېدل زموږ لپاره ډېر اسانه دی لکه څنګه چې نارمل انګلیش دی موږ سره همداسې پایتون هم موږ سره دی یعنی ډېر اسانه که چیرې یو کس په انګلیسي پوهېږي نو هغه کس کولی شي ډېر په اسانۍ په پایتون هم پوه شي لومړنۍ فایده خو یې دا وه چې ایزي ټو انډرسټینډ دویمه خبره په پایتون کې دا دی فری اینډ اوپن سورس دی موږ سره ټوټلی فری دی د دې استعمال او دی موږ سره اوپن سورس هم دی او دریمه فایده د دې دا دی های لیول پروګرامینګ لینګویج یعنی پایتون موږ سره یو های لیول پروګرامینګ لینګویج دی که چیرې موږ تاسو فکر وکړو HTML ته HTML کې خو اصل کې یو پروګرامینګ لینګویج هم نه دی یو مارک اپ لینګویج دی خو بیا هم که چیرې موږ پایتون له HTML سره کمپیر کړو پایتون موږ سره یو های لیول پروګرامینګ لینګویج دی د دې مطلب دا چې دا موږ سره په کمپیوټر کې های لیول کارونه ترسره کولی شي او یا هم په دې کې موږ تاسو کولی شو چې ډېری کارونه ترسره کړو لکه جنرال پرپز دی موږ سره او دریم فایده د پایتون موږ سره دا دی څلورم چې دی موږ سره پورټیبل دی اوس پورټیبل نه مطلب څه شی دی ګورئ د پورټیبل نه مطلب دا دی چې ورکس آن لینکس وینډوز اینډ میک
د موږ سره کولی شي چې په هر رقم اپریټنګ سیسټم کې خپل ځان اډجسټ کړي. هم دی کولی شي په لینکس کې کار وکړي، هم دی کولی شي موږ سره په وینډوز کې کار وکړي، هم کولی شي په میک کې کار وکړي. یعنی د دې ضرورت تاسو ته نشته دی چې تاسو یو ځلې خپل پروګرامینګ په لینکس کې ترسره کړئ، دویم ځل په وینډوز کې ترسره کړئ، دریم ځل په میک کې. یو ځلې تاسو خپل اپلیکیشن جوړ کړ په پایتون کې، تاسو کولی شئ همدغه سیم اپلیکیشن په لینکس کې هم وچلوئ، په وینډوز کې هم او په میک کې هم. نو دا یو لنډ انټروډکشن د پایتون. انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. ډېره مننه.